سلامونه مینا د سوشل افغانستان درنو لیدونکو هله د چ جوړی اس نن راغلی کونر ولایت ته لدی جزو ټپور ول سوالی ته د ټپور ول سوالی کې بیا ل شریګام کلی ته شریګام کلی کې ته یو کلیوالی او پزروپوري ویډیو جوړو ما هله د تلپای میملتیاو کړي ویډیو ګوره خوانته واخلې تر بیا خې چاري د الله پمن بیا هم خراغلاس هله د کلیوالی ویډیو موږ ترې بیا د خوخي وړ موږ ځدلې بیا د لا خسته خوندوري ویډیوګان لپاره د سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل بټن هم کې کاږئ تر بیا او د بلې خبرونه د الله پامن.